داسې ویښ دی چې کله دغه خلک د سهار لږ کوشش کوي یا قیادت میدان کې الحمدلله ولاړې تاسو وکتل دا 20 ستمبر باندې 20 ستمبر باندې ورو تاسو ته خبره لږه کوم درد سره کومه معذرت سره کوم په دې بنیاد باندې کومه چې کم از کم موږ د دغې خلکو د فتنو نه خپل نوجوان نسل نیو جنریشن دا ته نه بچ کړو 20 ستمبر باندې واویلا جوړه شوه چې موږ به جشن نور مناوو جشن نور کې موږ بانګونه وایو زما محترم وروڼو موږ دا خبره چې کله وکتله جشن نور څه شی دی تحقیق وشو د عالي مجلس تحفظ ختم نبوت ملګرو زمونږ نور محققین ملګرو تحقیق وشو چې دا جشن نور د حکیم نور الدین قادیاني دا د هغه په نوم باندې یو جشن دی ځکه چې د دغې بدبخته چې کله قادیاني مرتد شو قادیاني مردار شو 1908 کې د هغې نه بس د دغې مردارېدو نه بعد دا سړی خپل ځان دپاره خپل نایب وګرځو چې اوس په دې کې کوم دی وایي زما دې به خلیفه وایي نعوذ بالله من ذلک هغې قادیاني په لاس باندې د ټولو خلکو چې کوم دی هغه بیعت وکړو د هغې نه پس زما محترم وروڼو سن 1914 کې دغه نور الدین حکیم قادیاني مرتد زنديق کافر دې سړي د جشن نور په نوم باندې لندن ته یو میشن ولېږو چې دا زما جشن نور دی تاسو به هلته رایج کوئ هلته یو مسجد باندې قبضه وکړله هغه قبضې نه بعد هغې جومات هغې مسجد چې د دا نه یو جوړه وګرځوله هغې ته یې د کوم نور مسجد وویل یا د هغې نه بس د نور فاؤنډیشن ایجوکیشن په نوم باندې باقاعده یو فاؤنډیشن بنیاد کېښودو یا فرانکفرټ کې د دې کومې بعضې جوماتونه قبضه کړل نور مسجد نوم یې ونه کېښودو نن هم په دغې نومونو باندې د دغې خلکو میرزوري دي زما محترم وروڼو موږ دې نوجوان نسل ته ووایو چې دا جشن نور دا حقیقت دا دی دا د قادیانانو لار ده دې نه خپل ځان وساتئ کم از کم په دغې بنیاد باندې ځکه د دې دا هم عقیده ده چې د دې کوم بچی بالغ شي بلوغت ته بس ورته وایي تاسو به اوس د خپلو کوټو چتونو ته خېږئ او په هغې باندې به بانګونه وایئ دې لپاره چې دا به ستاسو بیعت وي د هغې قادیاني نعوذ بالله من ذلک یا چې کوم دي ورته خلیفه وایي اگر چې موږ ورته خلیفه نشو ویلی دا د ابتدایي قادیانیت عربي نسبرو سره دې زموږ اصطلاحات نشي استعمالولی خو په هر دنیا کې دا استعمالوي دوی دا وایي چې دغه نوجوان نسل چې کله دې بلوغت ته ورسي دې به د خپل چت ته رسي په هغې باندې به دې بانګ وایي دا ګویا د هغې لاس باندې بیعت دی ای نوجوانانو وروڼو موږ او تاسو به خپل ایمان بچ کوو انشاءالله العزیز دا قائد نامدار صلی الله علیه وسلم د ناموس دپاره موږ ته هره قرباني راځي ورکوو به انشاءالله العزیز دا ځکه وایم چې نن دا د سوچ نه به راتر پکار دا و چې ویلې شوې وې چې صیبه دا ستاسو چې کوم میشن دی دا میشن غلط دی په دغې میشن باندې یقیني طور زمونږ چې کوم دی مشر یا راځېږي یا نه راځېږي خو به هر حال دغې میشن سره تعلق نه دی پکار نعرہ تکبیر عالمی مجلس تحفظ ختم النبوت ختم النبوت انشاءاللہ العزیز موږ او تاسو به د خپلو اکابرینو په لار روان یو انشاءالله کوم تعلیمات راکوي هغه تعلیمات زما او ستا د عمر شاه میراث دي انشاءالله په هغې به موږ او تاسو قدم ږدو زموږ قیادت الحمدلله زموږ مشران دا ویښ دي دا ژوندي دي د هرې فطرې د سرکوبۍ لپاره په میدان کې الحمدلله ولاړ دي نو زما محترم وروڼو موږ او تاسو به انشاءالله د خپلو اکابرینو په لاس باندې نن چې دلته کې راغلي یو دغه بیعت به کوو چې د ناموس رسالت صلی الله علیه وسلم لپاره هر کس به قرباني راځي ورکوو به انشاءالله ټول به ورکوو انشاءالله یا د خپلو مشرانو د خپلو قایدین انتهایي شکریه ادا کوم مرکزي قایدین زمونږ او ستاسو هغه راورسېدل هغې به انشاءالله خبره کوي او انشاءالله نور زمونږ مشران مولانا امجد خان صاحب زمونږ مرکزي ډپټي جنرال سیکرټري جمعیت علماء اسلام پاکستان هغې را روان دي حضرت مفتي
मुफ्ती असद महमूद से कायद जमीयत इमाम इनकलाब लख्त जिगर अलम इंशाअल्लाह अजीज तशरीफ रोवी मौलाना अल्लाह निसाया से दामत बरकातहुमुल आलिया तशरीफ रावले रंग साथ में इंशाअल्लाह स्टेज मैनेजर व अफरोज हुई दगशन काबिलिन बठूल रानी मंगबतर मा खाम वास्तन पूरे इंशाअल्लाह नासनो कथे तमकुम मगे मासन पूरे नास इंशाअल्लाह मासुकन मसूकम मखी रुजु इंशाअल्लाह दुआना मखी मसूकम मंग मजलिस नखवरो طول بناس خپل काबिलिन बयानात को व आखिर दवाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल